لمبر الى العرشو. خدك ماهلة يا أغلب. فكل الاشتراكة. وتقولا تبتا زو لمبر الى. هلا. قسم گرمی دا نا داں سے کر دے کنا جے زما بی بی ما تا قاری گی او بابا میں بیا پچکو ویو بی بی تا وزو ہم کھلا رازا مرتا بسو کیا خواشا رازا زو گرمی دا خاطر تو گلا ہن سے کر کو کنا رازا بی بی او بابا تا وایو ہاں رازا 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 یا سلی را تاسو غو بللا غشتری دا والی پکې هم راولو خو چې دې کې څه خراب دي کپریشر دې کو سلندر دې څه بلا دا بلاګي پکې خراب دي خدا شي خراب دي او کپریشر وته کو څه وته خدا ودا دا دې نو شو کو ودا به یو سم موبایل برا را را کی دا څه کار وکا تا کې دا ما دیګر غو سر کو غو سر سم کړو سړی ما شي نه شپې روزا نه شپې ګرمین دا زریکا بس سیدا سړی ما دیګر غو سر راکا بس دا کډلانه به کیل بیا به وېس دا نظر تری پروتی بس پروتی اور سے نہ شورے راجے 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 دادی تو بی بی اور بابا میں تو نہ نسی ہاں یہ تو تے بولا بچیا چرتا تلے وے بی بی ہم اج بار تریو کنا اس بھی چرتا زو چرتا سے لامل لزو او کنا بی بی گرمی دا اے بیا کندی تا جندی تا سین تا ولی تا نیر تا یو زیتا بمنا سے او دا غرما دا خاو دا مجموع دا سرمو دے میں بابا تاسو ته کومې غوړې چې قصه راته شروع وکړه دیم را سره دی لامبو مې نزو ګرمې دا ولې یا بچي پدې کور ته خو کولې وګورې یا هیڅ تا دا ته پارتي دا کولا نه نه مې په ګرم نه وګورې ته په کاندې نه راځي دا چې کار دی بل گاوند نه راته وی چې ډېر خو روته او دا ماشومان ماشومان تختي یو او په دې مو کا کټره نه او تختو لري په ما وګورې څه چلو شي نو بیبي خلک تختي بیا څه چل کیږي یا بچي هلکا الانه یو دې د وځي خلکو ماشومان په کورونو کې کینولې دي انا بیبي زه ور باندې وم یا بچي ور باندې کا څه ګلا یا بچي تور غز سړیا دا وې سمنه مو بستر ډډا واچوا چې بار نه دی وړي غا سیدا څنګه ورته راش تو سکورا بہم کور تو مزے دل تو سمنو ماجی کرو بیا دشابا گرم دا او بس ٹھیک واو واو یہ تو تی گلا بچی زے تا سو بس سمنے زورت تالے وا مور تا سیدا خور تا تالے مو بیبی شابا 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 تا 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 سو زے تالے گو کرا بیبی تو بڑا اچھا بھی دے سڑنی پر او تالا او تالا دے را دے بچی لا سر لا سر على تودي قول بچي سر لي بس ها سر غرما لا بس ودش زبير انت سب لي ها ها ما زغر بيا كور دزو ريانا تمو دشا ودش يا بچي تود دش سر خور بي يوري ولی را پاسولی لمبر لزو سر خور چې دوه تیرې مې استاد راي په دې سر کې دې دي ماغه نه دي بوستي
ولی تو دوی بلا ام تا دوم را نبیگی که بی بی نمی چابی را واقشتا دا تو بایا استا روجه دا که کوچا روجه او سامام روجه دا نو دا سلی خور با مروجه بلا او کنا اصیح چیزی شا بخا زو او خیر دا کتا یاریگی کنا نو سو ورزما چاڑا را نبا يا الله خير وارس شوي يا الله خير ورم كلو بريكي ويش ابي زمان في سرد ماما يا سريا يا سريا كور كيا غوار نيشتا ولد انا لو اتوني والی نسلی تالا خو میاد چولو و دل بردی نجابی هم آقشتی ها خدای پاکستا پا خیال کم پالارن یه سلی چرتا گمبو تدلی او زرم که اغا سلی خولی چرتا مات نکی ای پا توتی بونا پا زبای خو میسه کار میشتا خو خرد تو فاوریان را سر غم شو ماشوم نی دقا خو ما سرم غم یه سلی زر و پسیلا دقا پا کی کما جا رمضا پس پا مرد ورزم راسی شکنه مل ریا نا نو داغو کی جاوه دا خامخا بس لو سلو کی گیرو ما گرمی شو تو دیگو لشا با لامولو لرزو نو لامولو لخطیو کنا چیزو کنا مل بس دیر خبری مکو گوری امداز کار دکنا اول خوب دا سلی خور روجوی او که روجه نوا نو بیا با تی پدی چاله باندی سومر چمکوی یا با تی لرو باسم او یا با تی پلپوس رو باسم آوو زو آوو راسی شو شابا ازویا ریان خو د سړی خور په پنجه کې پروت دی چې د څه نه یېرېدم هغه وشو ودي نه ده د غرمو د ګرځېدو انجام و ازویا بچو دا
سړی خور به موږ نن وجنو چې د بل چا ماشوم ته نسخان ونه رسوي. راځئ چې ورشو. ویم که څوک مې پېژنې نو هم سړی خور یم، او که څوک مې نه پېژنې نو هم سړی خور یم. اداره لښکر په ګوتو راغلی دی. گیر شو که نه؟ وی څه شو؟ سړی خور څه شو؟ دای اما ته به رانه چېرته خلاصېږي؟ سړی خور بیان دا خور و سړیا تا سر خوډوه توتی ګل دوی څه غم نشته چې یا جوړه یا پیزار بوله کوو او که نه. یخځې اختر ته دا یوه هفته پاتې ده او تا سره بیا د کپړو غم دی. ای های سړیه یوه هفته پاتې ده، خو نن سبا ټیلران یې په 400 ګنډي او د اختر شپو ورځو کې بیا په 600 ګنډي. تیارې به وله والو توتی ګل له کپړې، هغه په کپړو څه کوي؟ ای های سړیه تا سره څوک ژبه نشي کولی، بس پار سره پراتاوېږې. یاره خو چې بس 50 منټه راشي نو دماغ راله خراب کړي، په هغه ذکر باندې دې پېن. یا سړیا بس دا خبره پرېږده، د سکارو که بازار ته لاړ شي لږه سودا راوړه. یخ دې یو ګنټه بعد به ځم، ښه راوړم به دګه. بس څنګه ستا خو یو زبیره بچې ولې خیر شه؟ د لیونیانو مارې سپي ده پسې شوي دي. سپي ده پسې نه شوي، د توتي ګل خوب رښتیا شو. بیان تا دې څه وایې؟ یا بچی تا ته څه وایې؟ بابا هغه سړی لا کیاو سړی خور اوتلې. زبیر دا خو زه نه منم، دا تاسو څه لیونیان یې؟ بابا رښتیا دی، سړی خور وته دی. مړه روژه د سړی دی ما غمراله خراب کړل. زه له منه منه داسې کار کوم چې توتي ګل ته آواز کوم او زه لا ټیلو بوله. اے توتي ګله ماشاءالله دا بوټی چې د خیره غاټ شي دا بیا سوري تم ناسیمه او خو ډېر امرتان هم دې را شو کوم. اے توتی ګوله او بابا راشه کنه اورې او کنه اورې مرګري مې راځل چې درغله ما. بابا نو و مې رېدل. الا مرګرو سلام علیکم. مرګري مې راځل ما او مرګري دې راغلي دي چې څنګه تی نه حساب دې مرګري مې ونیان. ولی بابا ته خو دې به زما مرګرو پتی نه خسي. دوی خبرې دوی څه وایي؟ څه وایي؟ دوی وایي چې سړی خور راوته دی. سړی خور راوته دی؟ آو څنګه سړی خور راوته دی؟ ما ته هغه څلور دی دوی سړی خور راوته دی. ها تا ته وي بمې بابا زما ملګري هر څه کوي خو دروغ نه وایي. ښه ازیا تا چې کوم خوب لیدلی که نه؟ نه یې د غرمې لیدو شیطاني خوب و. زه خو وایم نه منه دا خبره. نو بابا زه هم نه منم. هذا بچی بس پاسې خپلې لوبې کوې ځه. نه څنګه لوبې کوې؟ زما ملګري رښتیا وایي نه وځو بار ته. الله هم خوشحاله کړه. یو ضروري اعلان واورې، کلي ته سړی خور راګډ شوی دی او درې ماشومان هم غیب شوي دي. د خپلو ماشومانو حفاظت په خپله وکړئ او خپل ماشومان بار ته مه پرېږدئ. دا خو رښتیا شو، درې ماشومان د کلي نه غیب شوي دي. او کله بابا ودرېدل زما ملګري رښتیا وایي؟ ښه ازیا ما خو نه منله، اوس مې ومنله. نو بابا اوس به څه کېږي؟ ازیا ما خو ویې چې لوبو له لاړ شې، خو لوبو نه مه ځی ښه او ګرځی مه د غرمې ښه. د کور نه بار ته مه وځې، زه چېرته تلا وایم. زبیر برنډه کې لوبې کوم بار نه وځو. بار مه دی سړی. دا به څه کېږي؟ دا پېوه کنه ور به پسې بند کړه.
دماغ دې رانه خراب کړه. زه ورځمه چې سبزي دله راوړم یو خو ټانه نه خلاصېږم چې پته خزه بزه شابه سبزي روړه. بچی احتیاط ښه شیر او کنه بابا ګوله چې سړي خور مې اورېدلې کنه د خپل سوري نه مېرېږم. راځه راځه اورېدل غواړې کنه نو واوره زما نه پېکړه چې سره غرمې مګر دا یا مګر دې زلم په کور کې بي زتا کړم او تا ته مو چلو خې تلخه شو نو بیا زما درواړو له پته نه لګیدا اې بیا دا درې ماشوم دې ستار واره سره کېدا بيبي هي ها نن ستار واره غیب شو سبا به زمار واره غیب شي د دې بندوبست په کار دی ډېرې ته زو هلته ځنګل نه نه د ما چې څومره اندازه ده مقې ځای کېده هلته بوم دي او ځنګل شانتې دي او پسپین هم دي او بېدیا شانتې ده تبرونه ټوپکې تماشې چړې چې چا کړې سوي راواله چې مردار دا خو بیا ډېره ښه خبره لالا وخه دې ده نسه کو ورځو په سبا انشاءالله بس داسې کار دی که نه زه هم دې کلي کې وګرځم او ته هم کلي کې وګرځم چې څومره وي بس بیا تبرونه او لرونه سره راواله بس په دې سر به وخیر دي بس انشاءالله تعالی زه تاسو هم خبره کړم زه هم خبره کړم کسان خبرم ښه نه بچي یم جام دې بیره خو به وو وار مخه تا کوا روجه ده چې ست ته ته نشو کوري زه په مخه دې غلاړو سماله مدرسې ته لېږو او د سره ځینه منږ لاس نه نیسي بابا خو ته را سره ځې لاړ شه او خو نه ځنو د سره ځونه دغه څه کې یار زما وړوکي ورور دی کور کې هغه چې دا نوم د سړي خور به اورېدلې دي نو هغه باندې تبه راغلې ده ټول کلی ته پورته ولاړ دی چې دې سره به لاسه کوو داسې کار دی چې موږ سره خو لاس پسه نشته او ځنګل کې ختۍ زخمي بابا اوس به څه کوو ایریانا ته بچې ته ورځه چې تا له سړي خور څنګه راځي که نه بس موږ بېږي شابه ده مېرېږه موږ د سړي مېرېږه په دې لار شابه ورځه ورځه چې ګیرې مخکار خو روان دی ورځما چرته د ګوتو نه نیونه شي ماشومان غیبوم او بیا پی سوال کوم
ګل دی او زما زو په تنور کې مې اور بل دی. افسوس چې دا سړی خور مالا په ګوتو راشي چې د سړ د طرفه حلال کړ په دې سړ نه په دې الټا سړ ځکه چې قرباني را خطا ده او چړی هم ډېرې ګرانې. توتي ګله څه ته ګورې ورځپي په منډو باندې ځکه خاطې ما ورزش کوم کنه ورزش او کنه نه دا خبره پرې ده سکول نه راغلی خدا سکول ته ځه وګوره سړی خور ته ډېر خیال کوه ښه او کنه ګورې ډېر خلک یې خوړ ما ته پته ده چې سړی خور ګیر شوی دی او دام راته پته ده چې د ملک صاحب پوجره کې بندیوان دي ویمې څه پته لګي که د سړي خور پلار ګرځي یا سړي خور زوی ګرځي او که نه داسې کار وکړه ډېرې خبرې پرېږده ته بس کور ته منډې وخه او بیا د ملک صاحب حجرې ته راشه که نه هغه سړي خور ته به سزا اوري چې هر څه سزا یې ورکړه بس موږ ته منظوره ده زه ځه ښه بیا زر راځه او که نه چې د سړي خور نه دا سزا ورکړو چې بیا څوک داسې کوي نه او که نه چې سم عبرتناکه سزا ورکړو یوازې شوې پیو باسه رادا خوری رادا تا چڑاگانو نسل نی جوڑی کی نا یا خوری او سلو کا اللہ پاک بخیر کی خواب یا رولا سنگ او سلو کم نکم امرز نچی میرو آرا او زوی غیب شوی آخر رسل کم او خوب بول آرام شوی یا خورا کی سری خور دا ملک پا قبضه کی دی او ستاسو ماشومان ما معلومات کړي دي محفوظ دي او ان شاء الله ډیر زر به در راوړم کوتا یا خورې دا سړی خور نه دی دا عام کس ته پراړي دی زه دا کار کوم کنه دیر لکه تپه ته سړي ورکا نن د ملک صاحب پوجر کې پیسې نه دا دا سړی خور بار کی هغه چې څه پیسې نه وکړ مونږ ته مزدور دا اور ته دې په خبره باندې زه ورته معلومات یې په خوده به شو په تابې دادی کنه آقا او دیداری ما خوب باسمان غفتی او خوده پزمه کرا کرده تا تا دا پتا نشتا چه دا ملک سلطان پالاکه کی مرغی زما دی اجازت نا برم نشو آلی تو بیاسو که چه دزما دا لیکی نا مرشمان اونجا ده او با مختلف چوکونه کی گینه او خیر تو بانی ملک سیبا دا ما ندی کرده دا تا ندی کرده دا خوچی کاری و مجل گیرشی نبیاوی دا گونه ما ندا کرده اوه دا لخو میگواری چه دا سکنه نه
داسې لکه د مرغۍ بال مار. څوک م قانون شته؟ تپوس به دنه قانون کوي، خو ملک سلطان م تا ته داسې سزا درکوي، داسې سزا چې دا تورې کېبېګې به یا ساتي. نو بیا ورشې خر راوالی دې په سور کې او دا مخ ولې تور کې چې دا آینده دپاره څوک داسې حرکت ونه کړي او میډیا والا راوغواړې او دنیا ته وښایې چې دا آینده دپاره داسې حرکت دی چوکو نو د هغه به مخکې. ملک صاحب، تا هم یو خورکۍ راغلې وه، د هغې بچي ګډوډ کړي دي. ته داسې عبرتناکه سزا ورته ورکړه چې ټول خلک یې یاد ساتي، چې ټولو ته نصیحت شي. چکر لے جرگی پر راضی شو ولا لے ونی اکرما ملک صاحب. کولی فیصله من نو کلا دا فیصله مې دغه خوښه شو چې مخ ولا تور کې په خره سور کې او سوشل میډیا ته مها مخ کې چې د دې څومره مرګري ملک سي دا بس په خپل را بار کیږي. د دې د لاسه د موږ د ګل ګل په شان ماشومان مازور شو په چوکونو کې کینولې خیر په غواړي. خیر په دا ملک سلطان دی چې دړې سر دینو کیلو په کې مازرم دی مخ کې ګوره اوسه. ها دا رتوه دا بوتي وروسته بده خرابېږي دا ګوره اوسه داسې چلی بده. ملک ته پشکه په لګیدلې پتا خو پشکه نه لګیدلې کنه یاره د سره خلاص ورشه شبا هغه دوی ولا وړه ورشه شبا یاره خو به تیارې ته نه استي. ویمې ویم ما کوس کې یاریګم ها یاریګي ویم ما شومان چې غواکه یا خو نه یاریګي تا کوس ملک سے پخر باندھی منہ کر دو تا دا حکم مطابق او مخم ولا تور کو تعالم واپس راو ته اوس ته پیسہ او کار دی پیسہ تا څه پیسہ نو کله مونږ ته موجود دی. ٹھیک شو ٹھیک شو کینا لاند کینا لاند کینا کینا لاند کینا کار دی کړي چې لا پلاس کی کینا اور یو منټ یو منټ تا څه کینا کنه ملک سی کینا کینا تاس کینا اوس سره دا پوزو بس خبر کوم جی ملک سلطان خبر کوم جی او جی مجرم سره دلته پوجره کې ناست نن جی موبایل مرا غواړی بس صرف یو دوه کسان په مرسل ډول دی. بالکل جی اوکے جی اوکے جی تھینک یو سر. او نو ملک صاحب بس اوس مې هم اپ کړه مالم خوري رغټه سزا را کړه ما معاف کړې با تو څه قانون کار دی چې څه سزا درکې یا درکې یا نه درکې دا را هوی کار. ملک صاحب رسول ماما ګان راځي. او وکړه ولې ولې او نو مالا خدای ته وګوره دا نری دا دا په بوزم تا ته څه لري هرګي ها ها باور شو بل څه سزا ورکوي. او بل څه دا سزا بوس خمه شي خو سمانم په بدماشینه منم چې
ولی دی واپس تختیر لی دی دا خدا چه سڑی خور گیر شوی دی گنیس پا می خاروگان مول خانم نشکولی آو کنا کشیری خو سڑی خورا اوز گیری او نو دا توتی گوله هلا دا خوری یان دی دا سمر خطرناک ستیلی دی وست پدی خوخشم تاسو دا قوی قوی مکوی کن خاروگانو لگیو دشه منا نزنی ولی لیشتی نکا زسو سوچو نکو مودا تسوی خبر دادا کنا دا آقا سالی خور سوچو نکو سوچو گل اغالی شمارا اغالی سالی خور خود در علمات غو خوالل ولی خولا که نبال خبر اشتا و کنا بانک نبال خبر امی مخلی تسنگ راشی سالی خور مرگری گرزی پا بانا بانا ما شمان گیری او دا به بازار که سوال کن سوچو گل اغالی خبر خود دیب نو چی خبره ٹھیک در بیاره در سر ماز خوری یو خبره زمان منا تو دا خاروگانی والا او دا کور تا یو سا بیلش تماتر مماتر ورکوا او دا زمان دا ملک تا بود جنه تا تیک شو نو چی گولا دا خارو بر زمینگا تا کور جمانه توی بانک بس دا خبره من خوخ اصلا زلال چا چی ارکل درزم خوچی دارا پوری اخوادی خوانشی نازا زلال دی ملشی زلال سی کار کوما یلی اوجا کی کینما نہ ملک سے پیسے تے انتظار دی ا پولیس پر اجی کنا او کنا ول روٹے خرما او زہ وا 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 میں مرزا سے خدا ملک کو پوچھ دے کہ ناستی اللہ خیر کی مو دال اس کے موتر میں خونی ودی دی اللہ پاک کی فخر کر کیوں داسی ملک پیدا کی لگا دی چھی راضا داغه مجرم دی شوارو اور مزمنی سی پا مختلف چکنی تی کنی و خیر پی گواری خواه آغا مجرم نو دادی آغا هم دادی یا شکتا تا پتا یکی شکل دیگه سول سخت پولیسی او بیا داشتی کلیرو امدارا تو ویا چی تلا چا تا پارا کار که پیو سو ویجی نی قسم پا خودی چی وجنم رم سرجی زده چالا پارم کار نکوما من دری کسانیو زان زان لکارو نکو مرگری او خیلی دری کسان شبا سرجی ما تا هنه دی معلوم اس وقت که گردو باور پسی تا تا نیدی معلوم نظام دیکھو راشا دا سکار کهو دی مجرمانو پیدا کول تا پا ذریعه بی پیدا کهو تا پا سکینو جامو دی یا دا خبر دی بلکو تک دیا تک تک لکا چی باور دیکی بیم بیجن دازا دی بوزو خانا کی بوسا بیا بود من ملک سیف ستا سر دیر دیر مننا چی دا ملک تا پارا دوم را خدمت کوه چه دا سری من دا مین دا پارا گیر که دا پاسی که مین پا گرده دو دا سا پیس سری اکنی رحمت کارگا یم ملک سیب بچ میکردی بشو بیو ملک سیب بس کسا کیجا سبا کیجی بسو باقی دا بوی کارگا مکاو تو دوگوره خان زیم چی پانسی اکی پانسی بیگی سلیا داسه سوچو نکتنه بخزی داغه ماشومان رو غم دی راسدی یه سلیا زهدو نخوشانیم کنا ویم داخه دا چه سلی فور گیر کو پا هر بانی سور کو و پری طول کلی که او گرد و مخی ولی تور کو و بلی داری را خوشانشو چی پولیس لیوار کو تا تا پتشتا پا طول پوکتونخوا کی دا خبر خوشی بیدی ماشومان اسکول تنیزی مندرسی تنیزی خشاک لنیزی مور پلارم پریشان دی چه کلا انشالله دا ماشومان پیدا شی کنا دا نور ماشومان با پول داده شی او دا لسه که یوتیوب و فیسبوک و پدیم خبر خور شوی دی پا دا غبان دی مرازی پا اخبار که مرازی دی دی اگه کم خبر خور شوی دی و انشالله چه دا ماشومان پیدا شی کنا نو پا یوتیوب بان دی پا خبر خور شی شیر ماشومان پیدا شی زدا سکار کوما پیشوی چه زدک بازار تزما دا
کټوې سمجه نه د سره وړم ها دا صحیح ده الله په خیر کې ها دا صحیح ده ورنده شکر دی چې خبر پولیس ته شو ار سب ان شاء الله واستیک شي دار له ورده ها چاته وې پلار می مړ دی او چاته وې مور می مړ دی وې زمو څوک نشته کا راکا کله را داون کله را پوښو ماس ماس وښه دا که څنګه پوښو کټ کړه اپا سره کنه پوښړل نی غوډه نه کا غوډه کنه دا څه شت کا خلکو ته وې لاس می ماته ها پلار می مړ دی مور می مړ دی ځان زمو څوک کی ها فکرم می نه سترګې بدن وغاتم را پاسه راکا می کو دیګا را دی په ها دا څه چې کوم بدره خبرې وته اورګا څه نه وته څه خبره کا نه لاته ها را دی په نو څه وکړه را بل څه وکړه می کو دیګا بس مخه دې کا شورا دې دې مرا اوی مو ټول دې خوښې و درګا نه درګا دا څنګه درګا دا څه کار وکړې ورک په مارکیټ باندې بس وکاسان تاسو ورشي او تاسو دوه نه پرګ بل مارکیټ ورشي ها زه اوس دې بازار کا زمر پسی مخکې مارکیټ ته پریرا زه ان شاء الله یو خو به سم دی او اوس پر پیسو رنگ شروع شي رنگ د دې زنه خوکی کوم څه وګیر نه سړي خو د خپل خبره او زموږ کسان په دې مارکیټ کې دی ها خان تا خبر خو دې زګه سیره بیا به یو طریقه کو کوم طریقه دا شکار دی ته د مارکیټ په دې سر ورشه او زه به د مارکیټ په دې سر ورشم نو په دې طریقه به دا کسان نشو سجید سیدا دلته خبره خیال کوا دغه مکه وځه دې خبره به زستل شم اوس ګیرم ولا پکې مرانه زی تا وځه الله تا وځه الله تا خارې څخه خارې املکلا او نو دا چاره دا زماده نه دا ته دا دا زماده یو تختوله ها څه ځکه نه کنه چې وړو سره خاروګان شي خوازنی خارو راکا څه دا وړو سره خاروګان نه دونی وا نو چې وړو سره شتاو تاسو رښتا نو ته به خاروګان خلکو ته تخته دا وګوره ته نه بسم څه به منډه منډه غوړې ته ورکوم څه او کنه بل تو دې ګولا اختر څنګه تیر شو او نو اختر خو ډیر خطر شو تا ته اوس اختر یا شو دا ته چرته ژوندې جان غیب شوی وی سواته تلم کاله تلوما سواته او د څه کار نه شرطالانو له دادا شرطالانو څه کې له تل وصول به زیاړی وا الو او کنه سوات شرطالان خو دومره دومره دی دا خارو نه سره راست دی دا وګه بادام بخورم خارو بادام خوري او کنه راشه کنه ام بادام نشته بخپل خوړل دي کنه اره پلاوی بادام بخپل مخ را پخو پخارو خورش دو خيار شي ها ومه تو خيار نه ته بادام بخپل خورش کی تو خيار شي بادام نو پدې باندې دا خبر کی ها مړه با ډېره خبره پرېدا ومه دا خارو مال راکا زو بادام نه غزان به پخرمه اوې ډېره پمینه به ساتمه ها پینځه سو کا سټ مول نه ولې ایسې تا ها پینځه سو سټو اه واو ایسی کم زیوا مرد آتا سوی یارا
گاڑی کیسی دکھانا گاڑی کی او نو بڑا کسی میں پیا خو پیم کی نظم دنا منا صفا خبر تو کما تپلے کو تو پاس اے سی دا خود پلے کو تو پاس ہاں منا مجیب کی بدی روسی اوس لا دا خبر کی خپل نه خپل دوبته نه زما پټه کی ودار ایس ته کی نو لوخه بینو څو دسیټ مول دی ولو توبه په پټه کی سو کینی نیونیا پلان کوچ کی دل نه دوب په پلان کوچ ته یادو ما دی مال اوس ما شوم سازي ولی ته ما ته وای کنه چې دا خالو زان د پلان کوچ د پاسه ټینګول شي دا به په پړی تاړ نه ها اوس تیم ظلم کړی دی ها ولی مړ اوس په باندې غوګ دا پیلی واما گڑے وڑی وے خاروسو کو پلین کوچ پیندا پاس تڑی پلین کوچ پاس خلق اسباب تڑی کمبل تڑی او پیٹھے تڑی گڑی وڑی وے اڑے وڑے نمڑا تی سر نہ تا تنگ راں کور دے نہ جا چڑتا سی کور دے نہ خارو بول بادام ول ور کو مڑا بادام مور کا وترا کا سمڑ میں پیخا پشو میں سر گرم دا او دا تو پدی سر گرم کی کر دے ہزار برتو کی ظالما دا ماسا او کیا رکھا بادام جو خرم خور کیا لگا تم دی روخیاری انا میلو اے او تا سر دور مکھا اس نا پسی کر دا ولے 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 تا دی بیٹا نو ولے ولے تا پاس کتا بیٹا یا دو من اوئے دی ما پ منڈ کی راڑی خود بجلی کرنٹ بریک نایم میں جدا مسو بس پیدا تو تی گلا زا خارو کور تو رسوا انور دو خارو گانیں دی ایلے با خوشالی اور شا ول سر ما گان خوب گرزی کنا اغا نور ڈاکوان ورا پیدا کی ڈاکوان دی کسو اما شما چا غوا کی بیا پہ سوال کی زویم چی گیرہ کی کنا او سرمن تیو باسی او ڈارے کے پانسی کی ہاں داس خلق پر خودن دی پکا تو تی گلا لانو باسا لازے شان بے تے کلم کلی تا راج تو تے گول والا کلا خارو دغ دی کلا بنا با دیو دغ دی کلا بیرو دغ دی یو لارے کے سواد نا چے داس یہ خوب جے او خپ بے کی نو اور جی نما کور تے بے بی واسہ مکار یو مور پلاد نہ جوړ دی بچی بچی پیسې در کوم خو سوال ما کو ها خوش نه دی نواله بچی دوا کا وها دو ګوره سونه خشته ما شون دی او په گرمو ګرځي او سوال کوي یا الله ته خپل رحم وکړي ویم ڈرائیور استاد حسین سوک نشتا کنا زما کسان ملے لکھا دیر پیسی در کی ویم ما پرانی دا چی زما سنشا یہ انسانیت خدی تو پیسا خدا ویم ڈرائیور استاد تو خواسی غصہ شوی ویم اگر تا ندی اوری دلی وی پیسا غر کی لار کئی پیسا خبری کئی پیسا چی حرز کئی وزا انسانیت سر دکانشم کولی مل بشم و رشوت بوا نخلم ها بچی لس روپے بدل در کما او سبق وایا ها مدرسے ته زه ها دا ټیم ستاد سبق ته ها بچی دا والا او سوال آرام دي سوال مکا وه ها بچی دی به په کوټه راځي نه دا اسمان ستوري به تخم کوچی خلیا په لاس راځي وځه بچی دا ډیم فار سوال کړه سبق دې څنګه لږ شو پتا شي چې درې دین کې سوال کې ځه خپل سبق وایو ځه دا والا خو چې به دې دلته وینم نه شبا دې وبا ته شبا درې بچی شو څه پور دا والا راند دې تک دې راځه راځه په څه دې دا ځي سره ولل دا خو دې دې بې په تاسو چوادی نو تاسو دا ما ویل د خلکو نسوال کوي کو حکم چقیم نو خیر تاسو راو نه تاسو راو ها شکر او یار دې دې بي خو بس او یار دې دې بي راو دي دا څه کار کوي انا دارا کوي ادا ته دې نه کړې په سر کا کنه یو خو چرې دې په درسونو مو څو کار دې خو بس نه دی نه خو دې بیا ها دم رو بس
الا دا طول لو بخم دي لك وا بس انا كارو شو اوس بالي خواس دا هو والو خمس مديري تو ديك او دم باش نسكوني خويا السلام عليكم ماما. وعليكم السلام. دا خو پولیس ماما دي. انا دا ظالم دي. ابا ماشمانو تي خير غوالي. دا ظالم دي. انا ماما دا خو ډیر خکارو کو ها. ابا سړي خورم سکو. سړي خور هغه چې تقول دا پري ما شرک چی. دا کې پکې پولیس جم دي ان شاء الله. نو پدې ټوله ما شرک به ان شاء الله. غلط سړي نشي پاتې. سکه وی پولیس ماما زم کلی ته زم کنه داسې دا ماشومان زمون د کلی دی ولی به پولیس ماما یو خبره تا کوم خپکیږي خو نه څه خبره کوي به انداز کار دی کنه ما سره د موبایل دی او به چې بدی باندې تصویر وباسم کنه او فیسبوک دی ور کوم چې ټول خلکو ته پته لګي وی د نر بچیا چې ماشومان پیدا شي چې زم تصویر نه تصویران وګا چې ټول دنیا ته پته لګي او فار خو خور پاسه نو به سینیا باسه ما بس نه یم کنه دې غدون او واجر وکړل دی خو یې طالبانو هغه مکه ولا هغه مکه ولا وا ګن کپا وګګه وګګه ګوره ها ګوره اې دنر بچی وو ته ځه تصویر وو ته ځه زه اوسه دا کرا شو زه ماما ګاډه چلوا اخره چا ظالمانه کې کړل ډیر ماشومان یې واکلو ډیر دی اته یې کړل خپل وطن جنت جنت خپل وطن جنت وطن دا څنګه چل دی چې دا ملیکم دی چې وی مړه دا موږ ته لو شو یاره دا ملی انا ما او بابا دوی چې مالا نه دی خدلا وی مراد خراب نه چې دا ما وځول کېږي نو زه څوک
داسی زما چرته کبار بازار نه راټول کما او مری په پیواله ما انا دا هوتې شو غیبا څنګه ته دې ګول ته مړو یې میار خفه ما یارنو ولې خفه ملی ته مړه شوی دی مړه دا ته دې کې د خفګان سي دونه ګران خبره خونه ده وې مې تا ته ګران نه ده ما ته ګران ده تم صبر وکړه تم بابا را ته وای کنه وې ملی مخره وې مړه دې خراب ده زما ځل کبال را غوندو مړه کبال نه باړ پریدا دا جنو کا دا والا انا دا خو لس روپۍ دي نن زه ډېر زیات نن خوشحاله ما ولې خوشحاله ها ما ته نن نوکری مېلو شو انا دا خو ډېر خوشحاله خبره ده او کنه بیا خو یو لس دور امراکا بس دا اولاد تنخوا مې نه غشتې کله تنخوا وایم کنه تاله به اره تنخوا کې 200 روپۍ درکوم انا 200 روپۍ بیا خو دې منه مړه مې زه بس زخه نوکرا لذي او زه نه وخت دي نن جاته دې زم نه وخت کیږي بیا مړه غسو ده کیم نه لاړو تلی به پکی نن خاره بزه پیاده زم زه خدا خدا او زه بس زل لري مرشه زل لري ملي ملي والا ها او زالم زه بس زه بس زه دا سم خوب دي کم دیو زم دا پر دې زم بل خواله خبره کا نو خبره دار کنه و ما ډیر جات سره کړم دا غره د ستاده وځي په دې وبو کې را وردم پاکي جامې ملن دې شوي نن ملک بیا دوکا کې ها اوس رانه سیکل بوزي خبر ډیر کو مال سر سوي و ما سیکل در نه بوزم او نه دوکا کوم زم تر ځ کنه دا سې کار دې کنه تا په دې دیو چراغ نه ما زم د خیر من خیرات کړې دي تا په سې وینا نه راغلم هرادم کړه دی او دارا تو یا چنه کدی اجن راغله دا کنیا او نو دا څه غړی وړی وی ام ان شاء الله چې الله ته منظوري کنا نکونیا به مدوان را خیره اجلال شي عمره له بم لار شي ام خدا مسله دا مسله دا نه کنا چې ډیر د خوشاله خبره ده هغه څه ام دا څه کار دی اما شما نو سړی خورو چې ګیر کړو ظالمانو هغه خیره ټول خپل خپل کورونه ته راغله هلا سي سلامات ها نو په دې بار کې مې بیبی نه دا بیبی می داز کار کړ چیرو جه من لیوی ها اورو جه پخې کړ نو بیبی می راته وی د کل ټول ما شومان را غونټه ها چې دا خیر روزي اخري دا ثواب کارم دی اور بیماری وسره خکېږي اور دا کنا ها ویم دی کې به تا پات راشم ولی به پات راشم دلیم دومره خل سره کوه روزي دا باندې خورم او ویم خبر دې ټیک ټاک ویم دی کې به زما قص نه زب زمبل خو چرته زیم بس دم چوک ته زما یرا او بس دې کې بس قسمت نه زب ز یار دا اسره پسې دا وایول له خلو کلمې را مونږ وېزې چې هغه جوړې کړې دی را بدلالم دا نه خو په دې سیکړې او چکر را کړې دا دا په څه مړه تا چبا دې دې را ما خراب کړې او دې سوزولې مړه خو می سوزولې دا وګوره دا څه دې بانک یو راخو مونږ دا سیکړې په دې چکر لې والو لاړو او دا شکار کوما چې زما نوید او زوبیر پسې ابر سره په ټول کړې کیو ګرځي او ټول ما شومان برا غون کو او روزي په دې خیر او او کنه بیبی پکې غوخه چولې ده ورسمه ده خیر یې را خو چې کور ته راننه ودونه دا کی جواب چرته ته ها دا خلوخ یې دی یا خدای دې خو راشه راشه ګر راشه یې تړلې را بیا لري سال لاغشت دی یې زړې ټانګي دا سنگ را روانه دا راشل کې ما خو تعالم سام روانه دا غلګه وکنه دا لا پاک لاک لاک شکر دے چې دا ماشومان پیدا شو اے های سړیا هم د دیو چې ما یو کو کروج منلې او هغه په هیکلې په خپل پیسو دا خپل پیسو خبره مکه و بیاری ثواب نکېږي خام او تو دې ګل څه شو یا سړیا تو دې ګل بچی می او زبیر بچی می ترې د کلی ماشومان ناټولې یو خا ته دا څه کارو کا روجو لورتا
چونه سوزی او زه دله سودا راوړم سبزی کا بازار ته زم زه سیده ورشه زازا غړو جی لاړم ٹھیک شو رازه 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 شبانه رازه کنه اوس به ورو ورو چیږه تاسو یرا نه تم کو ڈھیر مار شو کرے چپ پکینے ہا جی پچا تو جی بولا مڑے نہ مچا لو تو ور کو مڑ دی گزارا کا او اے میں داس کار کنا تا سو تو دی پتی جی من دا خیرات دا سبارا کی کڑی دی دام پدی بارا کی کڑی دی کنا او دا ماشوم پیر اے میں او من دل روجی روبا سو کھا تا با کر مل تر دا سو لاڑی ہا کی او اسے راسے تم دا مغت کارو کو کنا ڈاکٹر نہ کمان ہمرا ہوں صبر کے صبر ہاں کنا ڈی رسٹڈ جی ہاں بی بی یا بی بی رو تا کنا دارو پر دکھا رو خدا سے کر دے کنا مری بوتو کے نو والے چے برا کر یا تو جی بولے باقی روچ نہ پاکے دی وے صدا ہر سے روچ اس کو پاکے چھ کنا اچھے روچ پاکے چھ کنا کہ نو دا کو دو بیر نے کی کنا بوتو کے بس کر دا تو کر چھ مر کوٹ کارو خدا کرے دیر روچ دی کینے باقی کینے لا یا اللہ شکر دے چلی کورونا ترا والے سی سلامت راغل او دارو جی ما منلوی چی انشاءاللہ تعالی دارو جی بزپا ہوم او پری کورونا کی دا کورونا پا ماشمانو بیشوم ززما چی نوری کاسی روڑم پوری گورے کا صبر کا لگی نا منگ سر یو دیا کرو آگے کے خط میں کہہ رہا نا آپ کا نا گوری بولے سواب یہ آواز بتا سکی گی منگی نا منگ یو پلیٹ پل رہا راجے راجے بچی بچی اونا کا سامنے لا گوستی تو کوکر سے شو دارو تو پرواڑ نہ مڑی الا تا تو خود شوی شابلا پرے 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 اے چکل مکہ وا کرنو داس کار کنا تا وڑ خول کیا دی میم نازے چھ منگ مخور کنا نازے نور ما کور خور بس ما نہ خور نو راضی راضی مخ کی نہ تو ایم خا ماشومان خدا خیر بس مالو شو کی نے جگڑے بنے کے خذو بیرا او کنا بد چانہ سیدی جی پوٹی چاتے ملے وی بسم اللہ و علی برکت او نو ولی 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 نو چت کن نو ولی اسکے دابا جی سا نو کھڑا بانک متا تمو نے نو خانہ کا ولے کی روجی اخرو نو بیا نیم کی نو پٹولے پ شریک اخری راسو جگڑے کا وے مارا تو وے کو مارا کپ کے غیر پر تو تھوڑا پ خبر اپنے پی کی چلا چا قسمت اینو ادا مال راکا ادا جا نیم نیم نہ نیمو کرنو
خاله دی بندی کی با؟ نه پیند سرپی جاری برا کولا خا؟ راشد تو سپورا. دامن کیا جورا سب کی افروزا برا لو سو کی؟ باز ما که آقا چخان کی بده چی پی نسولان دی کی خا؟ پری پری. نه نیمی کن نیمی کن. نه نیمی پری. نسولان دی کی بند؟ نسولان دی نه. یالا تو با دانه و گیده؟ نسکور با خنی ولی لغور شی پری دخورتی. هدا خوراش با خورا. گیر کن. دا زوبیر سره بس کومه دا خو سم کلک دی نار دی نریشه اوګی دی خو مړه تا تم پته نه لګی چې زه څوک یم زم توتی ګولې ما اوسپنه دا پوټې خورم د خیره خوره ښه مېمې بیبي مې روجي څنګه پخ کړی دی هغه بیبي روجي ډېره ښایسته پخ کړی دی ورکه نه نو غوړې پکې نه ده ټولې ښه نو تا ته پته نه لګی خبرې خو دې بي خو باسان جگڑے فروټه چې څنګه جګړه کوي هغه سره شي تاینان نه ولې پوری د لاس اچي ولې څه ته موږ بخړې دي یا بچي اے څه کوړې هغه کاوه بس اته زه په پاله پوره اے د څه نه لاس ته کوړې ها څه نه لاس ته کوړې پرېدا پرېدا کوړې پرېدا کوړې ته پرېدا ما سره پټې څه کوي ولې بي بي راته پرېدا پردیپٹی تو دیکھو رسول ہم رکھا نہیں رکھا او نو میں بابا بابا پردا پردا آواز رکھا تو میں مار کری ہاں آواز رکھا میں تو پردا کر تو رکھو تو میرا تو کو نہ کھلی دتر زی کنا ابوڑے بان بس پوٹی دا نور کرم نظر آ کوکر کر کیا بارا دا کیا با مال پردا کر نو بولے میرے بابا تے یادو اے سو پیرا سچل شوی دی جیا کمانے پوٹی دختو دے مڑا تو کو بڑا گھٹ سڑی او زوبیر زان دے شرمولے نے پپوتی باندې سکے دا خدای ساده دام ساده دے تم دوڑا کا ساده گاڑی دا شکر نے چ ماشومان او کھڑے دی اے بابا اے ماشومان او کھڑے او زوبیر نے ما پد دم را پلا کرا کا جوخا بسرے والم کو بس ما سرخ کا تک اے بیا تا سرو کو جوڑا بس بیو کما اوریان نے وردو چا گس او دا خبر دی او بابا دا نار دے کرے خا بیا سره چگلو نکی اس پرات بیا وچ پوجی والا پوجی ورولے خا اے بیا یو کوکر بدل زد خپل تر په کوک کم ها خپل کی کم خو بچ او راضا اله بابا خارغدی خارغدی ها بابا دا مو څه ته غره ها وری ها بابا ها اله ته وری وکوا تو چې ګول ته بازه پسر واله مړ زو پیرا نه سمې کی ته بابا دې اس نه سمې کی وې به بیا سم زه نه راځم بیا تاسو ته دا ګور دې ټرم څه ګور نه وری بابا ته مل بارې دل ته نه وکوا بابا هم چې ما مل کو دې چې ګور را دې چې را دې دې را دې ها ریال د وردو چې سال کې دې جگڑے مکہ بھائی خبر چھو دادے الا وی بابا داخل تو خدا نے خفدی تو دی گلا سڑی چھ کلن را گئی دا ماشوم یار خبر نہیں کی بولی خبر نہیں کی یری دلی نو بابا او دا سر ول لگدم کیسا پتہ لگی کدن سر شوی ایز وی دا خبر دیم خوک لکھا میمے خبر بوس کئی دا خیر دا زما مرګ دا یاره دا ودی خبر نه کئی ریانا ریانا خو زما ډیر خمر کری او اوس ول یاره کی هغه سړی خور او سلیمان خو ټول پچیر کړي او زما ستدا ترا ترا تو یې کنا چې ته ګیر کړ سنگ بیا او وای را تک نه یاره چې ته سنگ ګیر کړی وی ګولا ها خو یې زه غواړم مې مې او دا ټول مرګره وری ها وایا اگر ماشون دوست کارو شو خواه یا بچی راش تا پیو آلا ما تا خو بابا وی بیچی سوک در تا پی در کئی بی ما آلا تی با دی بانا ماشون من تختی نا دی سو سوچ کئی من دکا تو رو گذر پخ پلی آلا اخو تختی رو بزاوری کار بلیو پروگرام مسرم اجے بلڑا خدا رات ہے تمبارہ پر امدا سی مشمول پکاری دا پسوال کے ریٹ تک رہی پڑ گئی تیری خبر تھا کون تھا
پټرول اسې پدبنیم څو روپې لیټر نشو غټه خوبی پکې داره چې خلک مو ستاسو شکی امتاز دا چې مو ترنا دا چې بچی په خوشو بایوانو پیری هم زمون کار شو د سپال د پاره اون دا چې ماشومان خري راځه راځه او هو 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 تا سره خو ډیر غټ پراټ شوی دی او ډیر غټ ټولن سره شوی دی وای مه ته هیڅ غم مکوا اغه سلیمان پتاونه کی دی اوه پولیسان ما ماغان مو سره پیشي وای ما خبر را کنه زدي خواشي کم یم وای مه پدی باندې لاک لاک شکر دی کنه چې تم راغله خپل کوړه او ټول ما شمان خپل خپل کورونه زراغل کنه بابا او هم دا موبایل سره دی پاک ډیر شکر دی او شکر الحمدلله ټول ما شمان محفوظ دی ها او شکر بابا و دا څه کار کنه که تاسو په فیسبوک لور کړو ها اغه بس خپل اثر وکړو ټول مرګرو کمنټونه کې ویلو و دا شکر چې ما شمان پیدا شو او ستختاخ تاسو ما صحیح او بابا دې ستختاخ کې بس یو आवाज کوم کنه او ټول برابرسي لوی واړه आवाज کوي ازویا او کا आवाज زمانه ته اجازه ته خبر چی بس ټیک شو ویم ها رېډ شيخه پاکستان زړګي مې پاکستان دې زړګي مې پاکستان دې زړګي مې پاکستان